چی روڑے دم دینے روڑے دم دینے روڑے دم دینے روڑے دم دینے روڑے املا والدار اوزی دشنی جنگلے روڑے دم دینے روڑے دم دینے روڑے وے دم دینے روڑے دم دینے روڑے د یار د چم خبري د پاک حرم خبري د یار د چم خبري د پاک حرم خبري د یار د چم خبري د پاک حرم خبري د پاک حرم خبري السلام علیکم ملګرو یو زلی بیا زما کلی کوټ کلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو سره د ویډیو کلیپ شیر کوم یو زلی بیا مدرسې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ کوټ کلان کې موجود یو ایمو یا د ملګری انور دیتا دی بارنا دی انگلند برمنګم نا ایو فیملی وینو کړیو هغه فیملی دی دا او دی ریکوست دی پورې یلیو او دی خاتم دی قرآن شریف خاتم تلاوات دی پورې ورته یلیو او هغه فیملی دی طرف نه انور ورته دغه دی دی ورغومی بندوباس هم کړی دی د صدقی الله دی په خپل لار کې قبول او منظور کړي چې پسنیات پس مراد پس اراده یې کړی دی او دمره پورې موږ ته معلومات شته انور راته ووایي چې دا صدقه د موی د کوټلی کلان کلی فیملی انګلینډ برمنګم نه د سویل اختر صنف میر اختر محله ټټارخیل کوټلی کلان ی هغې د وړې ماشومې لکه د لورې اپریشن شوی او اپریشن یې کامیابه شو اوس دا صدقه د هغې ماشومې سر صدقه دې مدرسې د ماشومانو دپاره بندوباس کړی دی انور نو بس انور ما ته ووایي چې ته راسره پلیز لاړ شه چې لغونې کې ریکارډینګ وکړو هغه فیملی به م وویني او خاتم به م ورته وشي دا صدقه به م ورته وشي نو انشاءالله موږ ورسره غلي وو او بقیا خبرې اترې به درسره انور هم وکړي والله دې دې د صدقه په خپل در کې قبول او منظوره کړي امین سوم امین انوره هو انشاءالله بیا د شبیر هغه یوې فیملی په طرف نه بیا یو پروګرام نږدې وو بالکل ما ورته ووایي موږ کوټلی کلان د ډاکټر صاحب او سویل اختر لور ده نو الله په روغه کا بس الله دې د روغ صحت نور وي امين د هغه په سر صدقې کی طرف نه بیاغه الله دې بس روغه کی هغه چې رمو یا وسیم الله په روغه کړی دا الله دې ورته ژوند ویر کی الله دې ورته زندگی ویر کی سره دې ټولو بیمارانو چې سمرم په دنیا کې دي مسلمانان دي بیماران دي رونه خويندې الله دې ټولو ته شفا ویر کی مدرسه کې موجود یو قرآن شریف تلاوت جاری دی انور ته چې کومې فیملې وینو کړي وه د هغې فیملې دپاره دا د قرآن شریف تلاوت جاری دی د دغې فیملې چې کومه صدقه ده
الله دې قبول او منظور کړي ان شاء الله خاتم چې وشي چې نو واچ وشي دا وګونی ورته کیږي خصوصي بس تاسو ته سوب دا ویډیو ګوري نو سپیشلی دا سوهیل بای چې کومه دوردا یاري دې روح سیاد دې پورا تاسو خصوصي دا وګونی کوي بلکې ټول عالم اسلام مسلمانان ټول افغان چې څومره بیماران دي که په سپتالونو کې وي که په کورونو کې وي چې په هر ځای کې وي دا ورته کوي چې الله پختیار هغه یو بلیدان ته یا خپل خپل مرض کامله شفا ورکړي. آمین ثم آمین. او بس مونږ تاسو ته د شورټ شورټ ویډیو کلیپ په شکل کې کمپلیټ یوه ویډیو به درسره شیر کوو. اوس دا خاتم جوړی دی، موږ به لاندې مدرسې ته بیا کوزیږو. هغه ځای کې چې کومه لکه د ورغوني صدقه به کیږي یا دولا به کیږي هغه به هم تاسو ووینئ، تر هغې پورې به د ماشومانو ختم کړی وي. بیا به موږ بیا دوباره پوس دوا ته رکیږو. قاري صاحب به خصوصي دواګانې کوي هغې فیملې ته، بلکې ټول چې څومره یو مسافرونه خویندې دي کورنیکلانه صالحانه چې دې مدرسې سره یا نورو مدرسو جوماتونو سره خور غریب سره څه د کارې خیر کورونه وي هغې په کې سه اخلي، هغو ته به هم دواګانې کیږي. الحمدلله جی دو غور غومه الولای وښ په لغړ غړ پیسونه کاټ کو اوس به دینم زیات لکه وړو وړو پیسونه دی جوړی او بس خپل ځون دی پوره دوی مدرسې دی مو شمونو دی پوره لکه دی وټیم خوراکا به ریډی کی الله دې قبول او منظور کی دو غور غومه چې په سنیاتو په سمورو په سیرو دای کړ الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. آمين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. آمين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. آمين. یا الله تلاوت په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځي. آمين. یا الله دې چې دا کومه صدقه وکړلې الله دې غو صدقې په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځي. آمين. د سویل اختر به لور ته خصوصي دواګانو کې چې الله رب العزت لور ته کوم د غا روح صحت او نصیب کی. آمين. یا الله شفاء کامل اجل مستمره او نصیب کی. آمين. یا الله دې تلاوت دې برکت یا الله روح صحت او تور نصیب کی. آمين. یا الله دې تلاوت او دې صدقې دې برکت یا الله روح صحت او نور نصیب کی. آمين. یا الله شفاء کامل اجل مستمره او نصیب کی. آمين. یا الله خپل دې صحت ته خزانو او یا الله صحت او غیر کی. آمين. یا الله نور په دې فیملی کې سمره بیماران دی الله ټول ته روح صحت او نور نصیب کی. آمين. یا الله شفاء کامل اجل مستمره او نصیب کی. آمين. یا الله خپل د صحت ته خزانو او ته الله صحتونه ورکي. امين. يا الله فدغه فاملي کې څومره وفات شي خالق دي الله قبرونه د جنت باغچونه باغچي وګرځي. امين. يا الله په قبرونو باندې رحمتونه راووره. امين. يا الله قبرونه د نور نه منور کي. امين. يا الله قبرونه د نور نه منور کي. امين. يا الله د نور غمونو دردونو پریشانې مصیبتونو نه وساتي. امين. يا الله د تکلیفونو نه وساتي. امين. يا الله د مصیبتونو نه وساتي. امين. يا الله د هر قسم آفتونو نه وساتي. امين. يا الله په خپل بچو باندې خوشاله کي. امين. يا الله بچي د نافرمانه
ملیا و نو ساتي يا الله دي حلال مال دي رزق توفيق اور نصیب کي يا الله دي حرام مال نه وساتي يا الله دي غفلت دي شر پسند دي شر نه وساتي يا الله دي حسدين دي حسد نه وساتي يا الله دي ظالمانو ظلم نه وساتي يا الله دي جيرو عدالتونو اسپتالونو نه وساتي يا الله دي جادوگر او دي تاويزگر او دي شر نه وساتي يا الله تور و رحم او کرم کي مسافر نو خويند ته خصوصي دو اگانو کي چ الله رب عزت دي ټول مسافر نو خويند چکم دي حامي ناصر او مددگار او ګرځي يا الله دي ټول پریشاني ختم کي يا الله رکاوټونه ختم کي يا الله په خپل بچو باندې خوشاله کي يا الله په مال جان اولاد کي برکتونه واچي يا الله په مال جان اولاد کي برکتونه واچي يا الله دي هر قسمه فتونو نه وساتي يا الله په کورونو کې سمره بيماران دي يا الله دي ټول بيماري ختم کي يا الله روغ صحتونه او تور نصیب کي يا الله شفای کامل اجلا مستمره او نصیب کي يا الله سمره وفات شي خلق يا الله قبرونه جنت ته باغچونه باغچي وکړځي يا الله په قبرونو باندې رحمتونه راووره وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين آمين ثم من جزاك الله دی خیر اسرا بس کوری سے خصوصی دواگانے ہو کی اللہ دی قبول و منظوری کی کمی فیملی چی مستا دی دوا دی پورا یہ دی ریکویسٹ کرے ہو آگے دی پورا دی قرآن شریف خاتم کلوات موشو دواگانے موشو صدقہ موشو الله دې په خپل در کې قبول او منظور کړي په دې موقع بس مو یې مدرسې نه روانګي کو ان شاء الله بل نوی کلیپ سره ولته بیا وروسته تراوی پورې اجازه ته خلو الله حافظ الله پاک دروازه